ډاکټران وایي چې ټیک به شي ته خو چې ستا علاج جاري چې علاج یې جاري نو انشاءالله چې ټیک به شي نر یې بل اپریشن یې هم راته ویلي په دې متیاز م زه نه پوهېږم د غټو متیازو باندې نه وړو متیازو باندې نه پوهېږم بس کور والا مې دا مې سنبالی کوټې نه مې بار دننه کوي خدای دې والله جونور کې ډېر تکلیف راسره تېرئ بس هر راسره خپل د هغه کوي تکلیف راسره تېرئ هغه روریه جون د لګ په سول وجه به دمر د سختې شي جون ټول د محتاجې شي د بيوسي دمر بچي دي ډېر بچي دي بيوسي ډېر په بچي الله پاک دې چاله بيوسي نه ورکي مزه خو داس سوال کوم چې مؤمن مسلمان له خدای پاک بيوسي نه ورکي بيوسي ډېر بچي دي ایو یو چې په خپل خپل مانې ولاړې کنه زم نه هره دي خو چې په خپل خپل مانې سړی روان کتونکو دا مې دریم کال روان دی چې په کټ پروت درې کاله ژوند خو کتونکو ډېر کافي ژوند دی 36 میاشتې دي په 36 میاشتو کې بیا څومره ورځې دي په څومره ورځو کې بیا څومره ګنټې دي څومره منټونه دي کتونکو دغه منټونه دغه ګنټې پته نشته الله ته پته ده د دینه به الله خبري او زما د خپل رورجان به دې خبري چې دغه منټونه دغه ګنټې دغه ورځې په دې رورجان باندې څومره د سختو سره روانې دي دغه رورجان کتونکو د دریو کالو داسې دغه شان پکټ پروت وجود د نوم نه کده ټول مړ شوی وې دا جټکرا باندې کله په دې خپو باندې راشي ټول ربه مخ په ځان پوهېږم نه خپې مې ربي و چې څوک به داسې لاس کې د ښه ساتې نیولي نو بیا ودرېږي زه خو کتونکو وایي د درې کالو دغه شانتې پروت یم کمې سختې کم تکلیفونه کمې لوګې نه هرې ورځې تېرېږي او خو به ما باندې روانې دي لا مخکې د الله خیر وکړي چې مخکې به څه کېږي خو د ټولو نه دغه یو غم ما ډېر زیات ودردي دغه یو غم ما ډېر خفه کې چې دا یو ښایسته د ګل په شان بچی رړه الله تعالی را کړې ده او دا بچی رړه کتونکو وایي سر خپوته کېږي او دا بچی په دغه سوچ وي ما ته وایي چې بابا جانه ته به کله ټیک کېږي تاله به الله تعالی کله صحت درکړي چې زه تا ته خوشحاله شم بابا جانه زه خو چې په ښه بد باندې پوه شوی یم نو ته راته بیمار پروت یې ته به کله ټیک کېږي چې زه کله بهر لاړ شم په مالت کې داسې یو بله بچی ژوند د خوشحالۍ تېري چې زه خو هم هغه شان ژوند د خوشحالۍ تېر کړم زه خو هم د بلې بچی سره سیالۍ وکړم زه خو هم لکه د بل بچی په شان ښایسته کپړه ښایسته پیزار واچوم خو کتونکو دلته به نن زه ژوند څه د خوشحالۍ وکړم دلته به زه نن څه ښایسته کپړه پیزار واچوم زما خو چې کوم د سر اسره وه د سر سورو هغه خو ماته په کټ د درېو کالو دغه شانتې پروت دی نو زه به څه ژوند د خوشحالۍ تېر کړم کله چې یو بابا جان کتونکو به داسې حالات وشي نو بیا په بچی باندې لوګې نخرې ورځې تېرېږي بیا بچی له بار خلک پیغور هم ورکي بیا بچی پورې بار خلک خندنی هم کی بیا بچی له بار خلک سو سورکي هم ناغه ځکه چې بچی نن بې اسرې د پلار عجز بیمار او بچی ورته دغه شان سرخ پوته کیږي کتونکو راغلی یم پېښور ته راغلم د پېښور نه مخکې پندو چوک او پندو چوک باندې مخکې رالم سور زفایان ډنډو فل باندې دا ځای مشهور دی کتونکو راغلی یم دې علاقې ته راړم د دې رورجان په وینا راغلم دوه درې ورځو داسې دا رورجان ما سره په رابطه دی او چې کله ټلیفونو کې نو د دوی هغه خبرې کتونکو چې مونږ سره کله خبرې کوو د دوی هغه خبرې مونږ ورو نو بس په وس کې موسم نه خو دوی له ډاډ ورکو دوی ته ووایي چې الله تعالی به خیر کړي ان شاء الله زه ستا ورور یم زه به ستا خواله درځم تا سره به کینم ستا د دغې غریبې دغه ماته ګوډه دروازه به زړه ډبوم ستا نه به ځان خبروم او ان شاء الله دې خبرولو سره به ستا ژوند کې الله تعالی څه نسه اسانتیا راولي کتونکو راځم د دغې رورجان سره خبرې کوم چې ژوند ولې نن دومره د سختو شو
ژوند ولې نن په داسې حالاتو شو چې ستا ښایسته د ګل په شان بچی ستا سرخ پوده کېږي جاړي ته ژوند د خفګان تېرې ولې ژوند داسې شو. دغه روړجان به په دې خپل ژوند مونږ تاسو رڼا واچي او الله دې مونږ تاسو له وس راکړي چې مونږ د دوده سخته ختم کړو. السلام علیکم. وعلیکم السلام جواد بچی. قربان خیمه ستا دواګان دي ژوند خه د خوشحالي تیرومه خه په وجود روغ یم. سهار د سوابین را روان شوم ستا خو راغلم خو چکل راغلم ستا حالات ګورم ته دغه شان پکړ پروت وجود نیم ژوند دی نیم مړ تر د بده خپل ژوند من رڼا واچو ژوند سخت کو سنگ روان دي. بس یو ګنټه سخت را جواد بيدارنګ ده چې یو ګنټه دا یو کنه زیات تیری په دې کټ کې بس څوک کو بس مجبورې نه د الله طرفه را روان دي او خدای دې مدانه کې چې بس صرف دومره دا چې هغه علاج مې رواني که نه علاج را ډېر زیات تکلیف دی ټوله شپه ورځ دارنګې تکلیف باندې یم چې د دردونه له لاسه بالکل بېسوره یم. بس په دې وجه باندې د کور خرچې پوره کړمه که د خپل علاج غم وکړمه په دې باندې خفه کېږم ډېر زیات یو مې دا لور ده اسکول کې مې داخله کړې ده خدای هم دلته کې دا وکول وي داخله مې که داخله مې بس مې ورته نو اوس مې داخله کړې دا دی راته ووي پیزه چې اسکول له هغه پورې نه ځم چې تر کومه نیمه له فیس نه راک فیسونه نه شم ورکولی پرایویټ اسکولونه نه دي نو دا غریب هم کله لېږم او کله نه لېږم د فیس ثلاثه نه شم لېږلی اوس دغه مشکلات دی راته او علاج مې نه کېږي نهار به هم تېره کړو لوږې به هم تېره کړو اوس خو علاج راته ډېر سخت تکلیف دی او چې یو پلته ګولو راسره پیسې نه دومره تکلیف یې راباندې شي خوږېږم ټول دردېږم ډېر زیات تکلیف کېږم وجود ډېر خو ډېر زیات مې وجود ډېر تکلیف اوس پنځه اپریشن مې کړی دي بل هم تقریبا څلور پنځه ورځې مخکې تللی وم نو هغې هم راته وویل چې بل اپریشن هم راته ویلی دی و یو اپریشن ستا د املا کې اوبه دي وایي د هغې دپاره بل اپریشن هم کول غواړي خو بس بس مې ورته نشته یې څه وکړمه او دوه دوه نیم لکه روپۍ د دې نور اپریشن هم قرضدار یم د سر اپریشن مې شوی دی مره کې راته پې په جوړ داسې نه مې دارنګې ده ته بیا ګینې ما باندې دې ته چې غټ کاڼې تړلی دی ډېر زیات تکلیف کېم دی او دومره ته تکلیف کېم چې بالکل بس ملا مې دارنګې در کوي ته بیا ګینې ملا کې مې دانه ده بس دانه چې سړکې وي بس هغې سره د منه ملا خوږېږي دا یو لاس مې ورسره دا یو لاس مې د هېڅ کار هم نه دی دا لاس مې دارنګې دی چې په دې باندې پیاله هم نشي نوې بس صرف نشم کولی هېڅ زور هم پرې نشم کولی دا پیاله هم پرې نشم نوې په دې لاس باندې بس صرف دا لاس مې دی په دې باندې بس دا روټۍ موټۍ خورم نور زما دا ټول بدن دارنګې دی چې بس مړ دی. مخکې به د ګلزار خان څه کار روزګار کو مخکې مې بټۍ کې کار کولو کچه خښتې بیستې او دارونه مې اوس هم کچه خښتې وباسي هغوی هم خښتې وباسي اوس کچه خښتې وباسي هغې هم دارو مې چې کوم دی دارو مې هم راسره دی یو راسره کور کې دی غریب هم کچه خو دا غریبانان هم دومره مجبوری کې سر دي چې ماله یو پلته ګولۍ هم نشي روړی خپل بچي هم نشي ساتلی نو له دې وجه به ماله سر وړي بس په کله راتله سوکسره کې بس په دې باندې خپله ګزاره کوو هغه غریبانانو سره خپل هم نشته یې ځان څه خپله څه نشي کولی نو ما سره به څه بدد وکړي بس دغه تکلیف تېر راته بس ډاکټران قربان اوس څه وایي ته خو د درېو کالو دغه شان پکټ پروت یې ته وایي چې زما وجود کار نه کوي آیا ممکنه ده علاج کېږي اپریشن چې وشي ټیک کېږي ته بالکل انشاءالله چې علاج کېږي ډاکټران وایي چې ټیک به شي ته خو چې ستا علاج جاري چې علاج جاري نو انشاءالله چې ټیک به شي نرې بل اپریشن هم راته ویلي په دې متیازم زه نه پوهېږم د غټو متیازو باندې نه وړو متیازو باندې نه پوهېږم بس کور والا مې دا مې سنبالی کوټې نه مې بار دننه نه کوي خدای دې ولا جون ورکړي ډېر تکلیف راسره تېرېږي بس هر راسره خپل د هغه کوي تکلیف راسره تېرېږي هغه لکه روریه ژوند د لږې پیسو له وجې بیا دومره د سختۍ شي چې ژوند ټول د محتاجې شي دا بې وسي دومره بد شی دی ډېر بد شی دی بې وسي ډېر بې بد شی دی الله پاک دې چاله بې وسي نه ورکوي بس زه خو دا سوال کوم چې مؤمن مسلمان له خدای پاک بې وسي نه ورکوي بې وسي ډېر بد شی دی دا یو چې په دې خپلو خپو باندې ولاړې که نه زه یم نهاره دي خو چې په دې خپلو خپو باندې سړی روان وي مونږ خو دا ارمان کوو خدای دې چاله هم دارنګې دا ما اوس چې کوم مشکلات دي که نه الله پاک دې چاله هم نه ورکوي ډېر زیات تکلیف دی او بچی ته سره ډاډ ورکوي بچی زه وختي داسې راغلی یم دغه بچی دغه به سوچ ناسته ستا خپو ته ناسته آیا دغه بچی چې کله بار لاړ شي یا په سکول کې ښایسته ښایسته کپړې د ماشومانو وویني او کور ته راشي نو بیا تاسو یو بل سره څه سوچ کوئ یو بل ته څه وایي
نو کری په لګی را تا وی وی بو ی غیله خلق دارنګ روډی سکول ته زو دارنګ وړم دا د غم را تا کی قدم را چې چرته ودونی نو والله چې په زړو جامو کې ولي نیوی پیله خو لګلی نشو چې نشو بیا ډیر مجبوری را شو بل چا سره لګو خپل ځانی خو مانه کور والا خو زیدین نشي خو چې دا چرته بیا م لګم نو زړی جامې ورته مور واچي ورته زه بچی تا ته خو زګوري نه خو خلکو ته وګوري خپکیږي بس ژوند دې تیری روان دی د الله به دارنګ یې خوښوي وایي چې کله کتونکو داسې د خوشحالۍ مقرر شي که نه او دا بچی زلیږم نو زه په زړو کپړو کې ولیږم وایي بچی وایي چې زما خو کپړې زړې دي وایي مونږ ورته وایو چې خیر دی تا ته خو څوک ګوري نه تا پورې خو څوک خاندي نه الله اکبر او کتونکو زما ستا بچیان سکي چې کله خپل کور کې خو خادي پرېږدي خو چېرته د لرې خپل خپلوانو چېرته خادي وي که نه نو زما ستا بچیان څه وي پاپا دلته کې نن په خپلوالۍ کې نن واده کوژدن ده ما له به دا سوټ اخلي د شپې نه به ځان لاچومه د سهار نه به ځان لاچومه د غرمې به ځان لاچومه او چې کله شمي د هغې به ځان لاچومه زما ستا د بچیانو کپړې خوښېږي نه چې کوم جوړه واچومه او داسې د یو بېوسه بچی د یو غریب روجان بچی نن په زړو کپړو کې په پردو کپړو کې د بل خوشحالۍ نه ځي او هغه چې کله ځي نو هغه به عاجز په دغه سوچ ځي که نه چې هسې نه ما پورې څوک وخاندي السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه بچیا خیم څه نوم لرې اقرا ماشاءالله اقرا څنګه یې ښې ژوند څنګه روان دی بس تیریږي څنګه تیریږي ما ته ووایه مونږ راغلي یو بچی مونږ ستاسو نه خبر شو که نه مونږ ته ووایه ژوند څنګه روان دی ووایه راته ای ما ته وګوره شرمېږه ما زه ستا مشر لالا جان راغلی یم که نه او ما ویل چې مونږ ستاسو خدمت وکړو ستاسو نه خبر شو ووایه راته بچیه ژوند څنګه روان دی ژوند تیریږي نو بابا دته بیمار دی او چې کله سکول ته ځې سکول کې ماشومانو کپړې چوري نو خفه کېږي ورته ولې ورته خفه شي کتونکو بچی عجز به نن زما سره څه خبرې وکړي هغه ماشومه په دې ورکوټوالي عمر کې په دغه تکلیفونو دردونو جون باندې اخته ده پلار یوه داسې رشته ده که نه پلار دې روپۍ نه ګټي خو چې ټیک ټاک یو ورته نو ماشومان ورته خوشحالیږي ځکه پلار د ماشومانو د سر سوری وي خو چې پلار بیا په داسې حالاتو شي روز نه دوه نه دوه درې کاله دغه شان دې پروت دي نو هغو کتونکو الله ته پته ده چې په دې بچیانو باندې به بیا څه تیریږي الله دې وکړي چې زموږ دې راتګ سره زموږ دې منډې تړلې سره تاسو راپاسئ تاسو د یو بېوسه روجان علاج وکړئ تاسو د یو بېوسه روجان له ډېره خوشحالۍ ورکړئ او تاسو د یو بېوسه روجان له ډاډ ورکړئ او تاسو ورته ووایئ چې دا په تا نن کومه سخته پرته ده په تا کوم تیاره نن پرته ده دا ستا نه ده داسې شوه چې لکه دا زما په کور باندې پرته ده نو انشاءالله کوشش وکړو چې څومره ما تاسو له نن الله تعالی کامیابۍ راکړې دي په دغه کامیابو کې مونږ تاسو د خپلو بچو نه لسته روپۍ جدا کړو زما ستا بچی بې خوارېږي نه زما ستا بچی ته بې کور کې څه کمیږي نه خو د داسې ماشومانو په کور کې خو به لږ خوشحالۍ راشي که نه نو کوشش وکړو انشاءالله د دې روجانه د موبایل نمبر زه اخلم تاسو ورسره خپل وس مناسب ضرور ودرېږئ ځکه زموږ یو مسلمان روجان دی دا مسلمان روجان نن په سخته دی دا مسلمان روجان نن په تیاره کې پروت دی نو زموږ ستاسو دا پر جوړیږي چې یو مسلمان ورور د تیارو نه را بهر کړو او د ته مونږ تاسو د رڼا ژوند ورکړو ګلزار بھائی الله تعالی به خیر کړي مونږ راغلو مونږ درنه خبر شو انشاءالله د الله نه امید ساتو چې دې لږ ډېرو خبرو سره به زما په سیمه ډېر ښه خلک ژوند کوي هغو د خپلو بچو نه نوړې جدا کړي او داسې قسمه خلکو له ورکړي هغو ته د خپل موبایل نمبر ووایه 0311 93 179 دا زما د موبایل نمبر په زړه باندې څه ارمان لري د ټولو نه یو غټ ارمان خامخای انسان انسان په زړه باندې ارمان لري ستا څه ارمان دی په زړه باندې قربان بس خدای مې دومره کړي چې بس خپل مونځ داس دپاره په دې خپو باندې ودرېږم بس دا ما دپاره غټه خوشحالي ده بس الله پاک دې دا رنګ یې وکړي چې صرف زما علاج وشي که نه بس نور بیسم نه غواړم الله نه خو چې صرف علاج مې وشي او په خپلو خپو باندې پاسم بس
الله دې قربان او د زړه ارمانونه ټول پوره کړه ان شاء الله. کتونکو بس دا زما د یو بې وسر ورجان نن د زړه ارمان وي، الله دې مالا صحت راکړي چې خپل 15 وخته مونږ کومه او زه دومره منډه تړل کوم چې ردی بچو لپاره 100 روپۍ پیدا کوم. نو مونږ تاسو لپاره کار دي چې مونږ د الله د رضا لپاره راپاسو. ا دې یو بې وسر ورجان لډیره مینه او ډیره خوشحالي ورکړو.